علم په سلر قسمه دا یو علم فرض عین دا فرض عین دا فرض عین دی امنت بالله وملائکته وكتبه ورسله واليوم الاخر ولقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت چې تفصیلا دی الله رب العالمین په ذات باندې چې الله رب العالمین یې اقتا ده د الله په عظمت په قدرت په دای ایمان وی رسولونه باندې قران شې چې کوم رسولونه ذکر را چې دغه خو ورته پاته یې کده سوا لا کنه بیونه نه یې ورته پاته او بیا غا 27 پرېږده چې د خپل نبی هغه 27 وړ علم دې علما ویلي کلی دي چې دغه انبیاء کرام نو مې چې پاته یې مسلمان دا فرض عین دي او د خپل نبی نوم پاته او دغه څکړي دی او سمره هغه نن پاته نشته فرض عین پته کېږي فرض پته کېږي فرشتے پټولې فرشتے ایمان خو صدره فرشتے چې درته پاتې جبرئیل میکائیل اسرافیل ازرائیل هر څو پښتنو کې چې درته پاتې شتا دا کمای میش کېره شتا وا کبرته دا کمای نشتا دا یو په کېره شتا دا کمای شتا او دوام شای عزت مند غټ کمای غټ کمای هغه دا د عزت مند د میش په معاشراشه لمنس کېږي الحمدلله رجا کېږي جیمیل منزینا کیجی جماعتینا آباد دی تبلیغ کیجی مدرسے کیجی شزینا مدرسے شتا شزینا تبلیغ کیجی در طول الحمدلہ پشتنو خوزان دی بانی خلق کئی خو کم یو شای کمی دو چی دی میرو رپا کران دا چی دا میں کمی دو وامی غاٹا دی دین حیسا دو میرش طرح ختم کری دو آئی زتمند کشلی اخلاق دی میرش دی میرش با اخلاق بندی یہ را لگی دلائی دا خوزے گنان گنی بد اخلاقی بل تا تکلیف رسول بزرش حسد کی نام بغض لارل دکشلی اخلاق جوڑاول دکشلی اخلاق سیک صحبہ نگانی واما عائشہ فرمائی کہ در طول زندگی در طول عرز رزدار و در طول زندگی در طول شپیش ببایدار دا یو طرف تکا و اخلاقی چی خلی کشلی یا بل طرف تکا تا دکشلی اخلاق اول دی میزان قتل شده عمل بدرو نبی تو میجی دادمان دینا نا پل صحب گانی خو کشلی اخلاق صحب نگانی اللہ رسول پر طولہ زندگی شے دے ذات پر اعتبار سر ایچانا انتقام مدعا پستا جہاد دے پر وی تیرا چی گکڑی خود ذات پر اعتبار سر ایچانا انتقام مدعا پستا و میش طول پدا بی موریش مقتلائی ما میلی جسے کی وا کئی میش دوے اورتا کئی و جاگا خلی لوس چی کی میش گزارونا چی گئی اللہ رسول دا اخلاق نئی اللہ رسول جنگ بدر شے صحابہ کرام صوف وی لوڑ دا ایک طرف نہ کافروں نے صوف تا میدان جنگ دا اللہ رسول دے صحابہ وی صوف سمائی و صحابہ وی شیو صحابی بار تر وطلا دا اللہ رسول پلوز شے تیرو دے اختیر ساریا نو دے صوفی نے ایسا مول نو حضرت سواد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے صوف نلش کی بار تر وطلا دا تیری پا بندے کشیر دو پا دا سینا بندے اور تاویو ہے چھے سواد نشکی پسٹ روڑ شا نشکی پسٹ شا سو پیسی ہو دے خوش اولے را دخو موتو نبی نو آورتا کڑی ہے اگا سواد اور تاویی چھے اے دے اللہ رسول اتخوا اللہ تعالی دنیا تا رحمتا للعالمین ارلا جلے دے عادل ہو دے انصاف تے پر ارلا جلے پا دخ تیر خو تم متا تکلیف ہو رسو زخو بدال دے نا غونو غونی آپ پا دخزوی شے او صحابہ کرام دے امیج مل کرا سکائی موتو نبی رحمتا للعالمین دا نور دوی چھ دے ما دنائی غیت سکا پمخی تیر ویرک مونا بدالو وقلا مونا بدالو وقلا ایک چھ تیر پلر شونی ارتوی ونچے دے اللہ رسولا اے مو پو وجود بندے کا پڑانو صحابہ کرام دیر غریبونوی و تو پو وجود کرتا دو دا کرتا لرے کا پہ پاس تز دے تو نائن دے کام وقلا او تول صحابہ گوری مہندان جنگ دا کافر روی لوڑ دی موتو نبی اخبر کرتے تا لوس کو کرتا اور تا چی گئی اکلیا کرتا اور تا چی گئی کڑا ایک تیر لرے اترے ہو اللہ رسول بندے غیش بدالا کڑا اوپا چاپی کا اولا پلا گیا شیا اللہ رسول دا چی دا سکا ہے دے اور تے چی دا اللہ رسول تو نا زی انتقام خوستا ہے شا تو نا زی انتقام خوستا ہے شا تو نا پیر و خوستا ہے شا دا خوی موی واحی لا جوڑا وا دے شہدت امید زیوت تا پدر مائن دون شے کلی تا تاک امید دیر کام دا مو دے زڑا ارمان داو چے مو دے وجود سر من دے محمد مصطفیٰ دے وجود سر اولا گیری و آخری سلام میں دا سے ہوشی دغی دے پر مو دا خیلہ جوڑا کری وزو تو نا بدلو خستائش نہیں دے اللہ رسولہ
تونا بدلو خستای شو الله رسول پټولا زندگی شه د خپل ذات په اعتبار سره چانه انتقام نه دا خوستا او مش په دغه بیماری شه سخت مبتلای او دا بیماری مش ګنای نه غنی حضرت محمد بن مسلمه رضی الله تعالی عنه دا په صحابه شغه جلیل القدر صحابی دا چې الله رسول سمره جهاد ما دنیا ته تلا دا په یو ما دون شدای ورسته نه داونه پته شو 27 غزوات شه شرکت کړه دا دغه نه سوا به شمار جهادی نه کړي ډیر جلیل القدر صحابی دا ډیر مضبوط صحابی دا د اخری دې مرز الموت شه بیماریش پرتو ما دماغ مرګ په داړه باندې صحابه پر بدل دی ورته نوستي دای ورته وی چې مو سره دوستا پتا شتا چه مو سارا کیما سارا میا دو چه مو دیر امید دا پچه علام و ماف کی ویچه مو سارا اغا سارا میا چه مو زیوت امید دا چه علام و پدا ماف کی ویچه آ دا خبر دو چه مو پدا زرش چا دے پورا حسد و کیران دو گرزا ولی چا دے پورا من خڑولا نا دا گرزا ولا دا سی دا اینو یہی چه مو سارا دے امید عمل دا دی چه دا اللہ رسول سارا میں یو محاز نا دا پریشا چه سا جگڑی دلانو دا سی دا اینو یہی چه سا دے اللہ رسول صحابیم ویچی مو دے مغفرت دے پورا چه مو دیر امید دا چه اللہ میں پدا بخشی دا دو چه پدا سینا شمو چا دے پورا کوٹ نا دا گرزا ولا چه دے پورا میں کینا بغض نا دا گرزا ولا نفرت میں نا دا گرزا ولا الا رسول کو صحابه کرام سره نوست او صحابه ته ویل چې او صحابه په د مخ مخ دروازه چې کیم سړای ور نوځي تو سه طرف تر روان د جنتی سړای دا دیدار یو کی ټول صحابه اور ته غوري یو صحابه ور نه وتا او داسې کړه دا د مخ نه د جیر نه دی به کا ترې سکیږي او داسې کړه او دواړي چې په لینه په دې غسل شو خوشتي دی نه نه وتا صحابه اور ته غوري اروه الا رسول ته مجلس شیخ سبوتا بیا پا غٹے من اللہ رسول ویل کہ جنتی سڑائی پا دا مخمخ در وزار روند تو سے طرف تا دیداری ہو کیے چی بیا صحابہ کرم انتظار کا چی دا خوش نصیب انسان ویسے کوئی چی رحمت اللہ العالمین پا دنیا شدے دو دے جنت خوش خبری سنو گئی بیا چو کتلا بیا غا صحابی دا اولا سی کڑا دا وی بے کترے اونا سکیلی و چپرین رو خوش دیری پا در ایمہ ورز بیا اللہ رسول ویل دې دا روزه جنتی سړی روانه بیا صحابه ګوري چې دا وسه کې خوشاله بیا هغه صحابي نه نه وته د کترو نه سکه یو چپلې نه پلوش دي یو صحابي وی چې مو سره هغه مولا کې دی دا د عمر لویا خوش خبرې دي جنات الله رسول بیان کړل د سړی عمل ته شای دي و چې په خپل شهر هغه کړتا و چې ورته مو چې زه په باجی سره ګلو مان شوې قسم په کړه دا کړتا نو سدرې ورلې تا خوشا دې زکو علماء شو او دای چې راغله ولماشه یو اش په تر اخره د انتظار کوي چې دا څه عمل کوي یو خپل خېبو کو چې ویش ویش الله ذکر یو کو یو طرف ته وشته وی بیا د صبر اسا بیا په لاش په د صحابي انتظار کوي چې دا چې څه کوي الله رسول د په بارے شه جنات خوشخبری سنو بل اش په تر اخره بل اش په د ریش په تر اخره له صبر ته صحابي ور دوی د صحابي دا لکه صحابي په بارے شه الله رسول ویلي چې جنتی سړی دا ورته وی ویل چې زه دې پلور سره کیلو مان نه یې اونو مو قسم کړه چې زه یې کېر دم وسم خو دار ته اوشا چې ته په بارے شه الله رسول درې ور دې جنات ته خوش خبري اعلان کړه دا ایتو عمل صدا متا عمل اوشا دا یو ته چې عمل خو مې ته ولې دل چې مو ست شي عمل دې په دې غنه بعد د سراون شاه صحابي د راغ په شوق چې ورانه ګوت شایو عمل شته چې پسترګي لید نشي چې در تاوې شایو چې کی ما عمل دا وی چې ورانه او پټولا سین ترګي شه پدا سینا شه چې د پران افرات نه دا ګرځولا چې د پران مې کی نام بوغز نه دا ګرځولا چې سره مې حسد نه دا ګرځولا چې سره مې پدا سینا شه خړولا نه دا ګرځولا عزت او ذلت کا رب دے طرف نہ دی چاہتا اللہ سمرا ور کہی دا دے اللہ مرضی دو ماں دے چا سرا پدا سینا شے کوٹ نہ دا کر دا اولا اور تو چ او ہو دا عمل لا چ جنت تا پر سے دلے دا عمل لا چ جنت تا پر سے دلے مبارک شاہ دا عزت مان دے دمرا غاٹ عمل دا دمرا غاٹ عمل دا انہوں دے میش پا معاشرہ شے دخت کی دمرا فقدان دا چے سیک دا گا دے دین حسان مدن گانی چے دا گا دین دا یا دا گا دے سو بچار دا سیک نگانی دا میش شے دیر لوئی کمائی دا دیر لوئی کمائی دا یوزوشی جے استیجی خامہ ہا 19-20 فار کر سی
صحابایو په دور شروع غلا دا بیغه فرق احسانات سرانګې شو یدو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ او حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سره خبرې سره تیز شله ابو بکر صدیق سره سخت الفاظ وروکړل دغه نه بعد د ابو بکر سره غم پیدا شو چې مونږ زیاتای وشو نن د میش سره غم نه پیدا کیږي بیا منسوبه کوي چې څو ور سره کوم میش دا منسوبه کوي ابو بکر سره غم پیدا شو چې مونږ زیاتای وروکړل هغه ګیلو مانشي ورته چې عمر مو معاف کرده اللہ نا معافیر تا اوڑا عمر دیما گیلو مانده چه ساری یکی ٹکڑا تا جواب نو ارکای ارتا جه عمر مو معاف کرده اللہ نا معافیر تا اوڑا عمر جواب نو ارکای بیا ارتا ابو بکر صدیق عمر مو معاف کرده اللہ نا معافیر تا اوڑا عمر جواب نو ارکای ابو بکر صدیق سر غام اولا گید اللہ رسول در بار تا رو گئی ویچ اید اللہ رسول موتا مسئلہ رو پیشا دو ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ ابو بکر دیمرا غم نا کر ننوی تا اللہ رسول در بار رسالت تا کہ دا پندی بندی کپڑان و دالی داشت لکھوی دغی دتا را فروان و ابزون پتا نور اللہ رسول تکشین استی دو اید اللہ رسول موتا مسئلہ رو پیشا دو سم مسئلہ ویچ مو عمر کمیان شے خبر روگلے مو سختی و رکڑلا مو مافیو ناو گشتلا خو زی ماف نکڑل زی ماف نکڑل مسئلہ رو پیشا دو اللہ رسول پرتے چی شادو کشینا این عمر سر غام اولا گی دی چی دا مونا چا مافی گشتلا دا خود غار سور مل کردہ دا چی نحراز شی اللہ رسول وی نحراز شی اللہ رسول چی نحراز شی اللہ وی نحراز شی ارو غید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کیر تا رو غید روزہ اوٹا کولا سیک رو غید عمر رو غید کیر نے پشتنا اوکڑا چی ابو بکر صدیق کیر شیدہ ریغی تا ارتا رو غلاو ارتا چی ابو کیر تا ندا رو غلا دتا پتا اولا کی دا شاید اللہ رسول در بار تا تلا فوراں دا اللہ رسول در بار تا دا رو غی راوی وی چی کلا دای دا سر ننا ویت ویچی اللہ رسول چی ارتا ہو قتل کنی اللہ رسول دے غرسے دے وجن ارتا سیر شو ابو بکر چی ہو قتل چاہی دا خو اللہ رسول ارتا پو غرسا شو ابو بکر فوراں دے غزوین ارچک شو اللہ رسول تا مخی تکشن استے دے ارتا ہوئی ونچی اے دے اللہ رسولا بیغ ذات میں دا قسمی چی تی پا حق نابیر لجلے عمر گرام و غلط ندا مونہ زیتائی شو دا چی عمر تا غصا ہونا کے مونہ زیتائی شو دا ویلے دا قسم ارتا کو جدا سے نہیں چی اللہ رسول پتانا ارتا فورتا پا غصا دا چی سو ارتا ہون ہوئی عمر جرنا سے دا اللہ رسول ارتا وی چی عمر پیجا نے چا مافی دنا غشتلا ہو تو انکار کو داغا ہستی دو چی مود نبوت اعلان سرنگی کو دو ویل چی رشتیا دے ویل تو سے ٹولے کو شاک شو ہوستا ہو دے ویل چی دا سڑائی خطو لگیا دا دری ورا مافی اے گر دل چی دے اللہ رسول چی جلدی انکے ہے زخ برا در تا تیرا کن ویچی اے دے اللہ رسول پیغ ذات میں دا قسمی چی دی پا حقا نبیر لجلے چی ابو بکر صدی کی مونا مافی ہو گوشترا ہو دے اللہ نا ویچی مافیر تا گوڑا ویچی شارما میں پا خلص ندی ارتا ویلی خوب پزرش میں ویچی یا اللہ ابو بکر ماف یا اللہ مو ابو بکر ماف تا یا اللہ ابو بکر ماف کے ویچی دری ورا مو اللہ نا مافی ارتا گوشتی تو اے دے اللہ رسولا وے دے اللہ رسولا دے اللہ پہ ایک ساتھ میں دا قسمی چی دی پا حق نا بیر لجرے دے اللہ نا بعد و دے تو نا بعد پا ٹولے دنیا انسانوں نے شموز یوت محبت دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرادہ دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرادہ و دے اگن آباد جوڑا اوشلا و سرادے اکشت تے صحابہ کرام معمول ہو دا تے صحابہ کرام زندگی وا نن پا میشی عزت مندے دخشی کمائی دا او دا کمائی سے کمائی یا نگانی آئیو شاعر وی المنز میں کزاش خفا پی نیم خفا پی دیم چی خفا پی والی نیم دغی تا احساس وی لشی نن میشی دا احساس نشتا چی دا سینای پوکا کدے بل مسلمان غریر دے پورا دا سینای پوکا کدے بل مسلمان غریر دے پورا دا اختلافات وی در ایک دا حالات وی برو بار کدن نن میشتر دا احساس نشتا اشپی وقتی چی سملی چا سرا میں چی نلاگی ایخ تا منصوبے جوڑائی ایخ تا دا ناکامی منصوبے جوڑائی دا منصوبے نور تا جوڑائی چی مو دا چریغ ہوشی مو دا چریغ دا منصوبے میشن جوڑائی وہی زتمان دے مو تو خود آغا چاو ماتیونی کہ دے تائے پشاہر شدیم را پکونی یہ ہوئی اشتر شچی پہوش اپریویتے
کته بلی کی جدوا کسون پروبلل ولا رسول بندې په دې تر غیل او سینا نه نه کړو بیا سره او درو ولا رسول دار دای نه شو دې مره ویشتو او داسې په وینې شلاتو پاتو بیا او درو تشته او درو ګلونی نه ور چول نه منی ور چول نه اهلا و سهلا و مرحبا ورته ویل په شهر خو ګلون و منی وی او اهلا و سهلا وی ځکه چې دې دې جنت مشتاق چې د خلق جنت ته لور شي اخرت یې جوړ شي نه نه بیا سره او درو تشتا کوړی ویشتلې ته سره او درو بیا په کوړی وی بیا په رب کائنات ته انتقام مخستله ده پورا فرشتہ را لاجلا اے دے اللہ رسولا اے دے اللہ رسولا کا خوش دے دے طائف غرینا پر ملاو کو ختم یہ کن موت و نبی تا گورا اے جی نا کدا نہیں تے پ بل بچی شو دا سے خلق بچاوے دین کا معاف کائی ہے محمد مصطفی خود طائف مشرکین معاف کڑی دی نہ میر مسلمان پشتونو خصوصاً میش پښتونو یو ورر بل ورر ته مافی کوله ته تا یور دا یو ورر بل ورر ته مافی نه کوي بچای فلور ته مافی نه کوي فلور بچی ته مافی نه کوي مېرو زای سره کلو من دی مېر زای مېر ته د دریزه ته من دی میش په سبن دی لاګي آی مشته سه خدای آغا چاو ماتیونی چې طائف مشرکین یې معاف کړی دی طائف مشرکین یې معاف کړی دا آغا چاو ماتیونی دا آغا چاو ماتیونی عبداللہ ابن عبی رئیس المنافقین چکلا مرشد دو بچائی و عبداللہ آسحابی و اغا اللہ رسول تروغائی چہی دا اللہ رسول بابا جی میں وفات شد وی دا اللہ رسول کتا دا خبلا کرتا رو کی چی میش پدا شی کپان ویر کی ایک صحابی دا خوبا تا وچا دا ویسا عذاب ویر کی گیر ایش چی دے دے وجنا اللہ رسول خبلا کرتا ویر کرنا چی دایا او بیا ور دغه چکل چې برابر یو شی په مو خبر کې زه جنو زیته ده الله رسول دا ویل چې به جنو زیته ورته الله رسول دا چې رغه د جنو زیته درسن عبد الله ابن ابي رئيس المنافقين جنو زاتا یور اشلا الله رسول ورته و درې د جنو زیتا عمر وی چې زور مخشش ولا رسول ته مخه ته و درې د مخ مخ ورته و درې اے دا الله رسول دا په چا وی لوړیه په چا وی لوړیه پیژنه نه نا دا کڑی دی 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 ولا رسول ورتا خاندل دل پیرے خبر ہے اکڑ لے عمر اللہ رسول دغا سے ورتا خاندل اللہ رسول ورتا ویل چی عمر مو تا رب اختیار رو کڑا چی کم اخفرات ورتا کوئے ہو کا نکاوے چاو یاورا ورتا ہو کیا زیر نماف کاؤں کا مو تا پاتا ہوا چی پاو یاورا نزیوت ورتا ہو کو بے ماف کیای بے مو بدا نزیوت تا اللہ نمافی ورتا ہوشتی وچے اللہ ماف دا چاہتا دا رئیس المنافقین عبداللہ ابن عبی سرا اور تو یہ چے او مارا سانتا شا سانتا شا دے مونا دے خبر جرات ما کا وہ دے نا پانی جو نزا پوکڑا عمر وی چے زو ورست پدا خبر اڈیر خپاؤں چے مرسی چے دا اللہ رسول میون اللہ رسول دے اللہ پم یون شے مود دے خبرے وچ پا خپل کڑلے بندے ز خپاؤں چې دا خدا مو سو وکړ چې دا سم نو واکړی وي چې وځه او خپل تیرې دل وی چا یا تینارن ازل شل ولا ور تول چې دا لا رسولا د منافقین په چونو زابند چونو دارې د قیامت راسا ا دې عمر په خبره باندې الله فیصله را لرلا هغه نه بعد الله رسول نو دا په ویلوړ دا سه د مو تو د رسول اخلاق وی دا سه اخلاقی دا سه اخلاقی غل رویست شد او فیصلہ پوشلا چی لوست ہے کاٹ شی اکلا جلات تا لوست کشردو والا رسول ارتا او قتل کنی اللہ رسول پوش اڑو لگیا شل صحب اور دے ایرے اللہ رسول غال دا غال دا تو سے فیصلہ او گڑا ویچی کا غال دا دے مخ و امتی دا سچے ارتا او گرو دے دے لوست کٹ کے لی منو سرا کی برداشت کے لی موتو دے آغا چاو ماتیونی چی غلے دے پورا عشق تے کڑی دی او تو جا چاو ماتیو نہیں ڈڑا گاٹھ گاٹھ معافی ہے کڑی ری انہاں میں دوز تا رس دلی چی یو ر بلو ر تا معافی نہ کئی یو ر بلو ر سرا پسینہ سے حسد کی نام بغض کر زائی او عزت بندے دا ڈر گاٹھ کا ماہدا دے مش پما شرا سے اللہ تعالی دے پخپل فضل سرا او پک قدرت سرا درے کی بہر حال عزت مند محسوس ہولا میں یہ مش پما شرا سے دخشی کا ماہدا یار الحمدللہ مدرسے جماعتین ہرس او دے خدائی دے پورا چمیش دغه تور پکر کی چی دادے سو بچار دو دا اعمال دی دغه سرا اللہ رضی کی جی اخبل خلی اخلاق جوڑ کی مدرسے پورا پٹون نیتینا کہیں انشاءاللہ واخری خبر
کیم بچی تا اللہ تعالی علم ورکڑا دا ددی اللہ تعالی انتہا بھی چاہتا چا اللہ علم ورکی قرآن ورکی دغن اثبات بدال شو موتو سنگا دی سما قام دا حدیث مبارک شر دریمی حملت القرآن اولیاء اللہ قرآن سر چین اثبات تا دادی اللہ والی شو عالم دا حافظ دا قاری دا مفتی دا فقی دا محدث دا سجارت دادی اللہ والی شو دغن اثبات بدال شو کہ ایوے احدے سر چی چا تعلق رو شی کنا کہ احدا غٹا احدای چی دا وزیر اللہ شو بخل قدر گئی چی دا وزیر اللہ شو دا وزیر اللہ شو او چی یودا سر شی سر انسان تعلق رو شی چا گاندائی بی دیغ عزت لون در پریوزی کہ وی چی دا غال دا غلے سر اثبات رو گئی دا ڈاکو دا چرسی پوٹری شای دا سڑی عزت لون دے اور سر ارسی او قرآن نا عزت مند عظیم و شان تجائی کدر شی کہ دا قرآن سر اثبات رو گئی دا سمر علی نثبات دا سمر علی و عزت مند دغ نسبت چې ورست الله رسول فرمای و من عاداهم عاد الله سچې دغ خلق دشمنی کوي دغه سره لکه د الله سره چې دشمنی کوي دغه سره لکه د الله سره چې دشمنی کوي سمر الله تعالی دغ خلق مقام چې کړه را تو سره وړي کا ستر شوای زه دا سه نور دا ګوره چې الله علم ور کړه دغ نسبت بدل دې سو قدر کوي احترام وې کوي دا سه نه چې الله رب العالمین درته په غصه شي و انتقام د نو اخري حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ پا دور شے حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ دے اللہ رسول روزے سنگ نوستو قزار و قطار پشڑو لگیا دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ رو گئی اور طویل چے معاذ ویدر شوڑے سجائی شوی دی معاذ اور طویل چے امیر المومنین دے دلگی روزے ول دے دخ کبر ول نمی اروی دلی دی دے اگر اروی دلی چا سمو اروی دلی بابن دے جون ہوئی چے سدے اروی دلی ویچے اللہ رسول ویل چی لشکی ریا دغا شرک تا لشکی ریا نیک عمل کوئے مولی دا ریا ناتا وشغل چی دا خلق ہوئی چی واہ واہ دیر دا برداست مولی دا دیر شیم مسالے اکڑے دا اکڑ دا مولی لمنس کوئے لشکی دے ویش کوئی چی خلق ہوئی چی را دیر دا برداست لمنس کوئی دا حدر دے اللہ ان سڑائی دا مولی ریا دا نا پشروغ دا ویچی اللہ رسول نمیر ویدلی دی چی اللہ رسول ویچی دا غیر شرکتا ویچی ادوا ما خبرم اللہ رسول ندار ویدلی چی سیکت اللہ والخلق دشمنی کئی دا دا سی دا لکا دی اللہ سر چی دشمنی کئی ازا پا دا بند جون چی پا دا دویش ازا مبتلا نشن دغی تا جڑل صحابہ کرامے ازا تمان دی نان دی غیر سازش دا دا چی علماء عوام سر ازرے شی بے دینی روشی گمرائی روشی عرصے پو عروج روشی دغی دی پوری ازا برداست تیمنا کارلی دو زہری الوستلی دی و دیمرا جرات کئی میش عام خلق چی دی علماء قدر دی میش پسینا شے نشتا دی علماء قدر یرنا ختم کرد دی علماء طور نشدے کاتی دی میش دی سینینا یاستلا دی خیر سازشتا زو ډیر په افسوس سره دا خبره کوم چې هندوان د خپل مذهب د مشر قدر کوي یهود د خپل مذهب د مشرونه قدر کوي نصارا د خپل مذهب د مشرونه قدر کوي کا قدر نه کوي مسلمان د خپل مذهب د مشرونه قدر نه کوي مشرون د خپل مذهب د مشرونه قدر نه کوي د علماو قدر نه کوي اللہ تعالیٰ پتا بندے نے کبانر لگ رہے چھے پا ملا پشے دربین شروع چھے غلطی ہوں نوشی چھوڑے دنیا تے شہدہ اللہ دقی تر لگ رہے اللہ تعالیٰ دقی تر لگ رہے اے علم انسان دا فرشتان دو گناہ کے دائی شی غلطی کے دائی شی دا دے دو درب خپلا معاملہ دو تو تا یا اللہ نہ دیر گئی چھے تیر بے عزتہ کا او چھے تیر بے عزتہ کا ویدی اللہ بزاد میں دا قسمی چھے اللہ بے انتقام دنو کھولی اللہ بے انتقام دنو کھولی پڑھر ازویش مشتو سے دے مچنے پچاکیے شیا میڈی ہوئی چل مانزینا کئی رجار سکائی خو بیا حالات دی ویلے اخبل زندگی بندے نظارو کچرے علاول سڑائی خود اندہ تنکڑا کا تنکڑا دے ہی براب دے جنگ اعلان در سر اکڑا دا ہوتو دے حالات درستگی سوچ لارے اللہ تو سر جنگ کئی ویزت مندے والا رسول فرمائی جسے دے دغی سر دغی سر تعلق لاری دادا سیدہ لکا دے اللہ سر ایچی تعلق ہوئی غیر دا سزشتا چی سر لاری کئی میں مشتو سے دے علماء سر نجدے کیجی قدر یہ کئی احترام یہ کئی اور نجدے کیجی دے غینا مسائل پشتنا کئی دے پر خلپلین یتینا انشاءاللہ و آخر دوانا الحمدلی